बाबा जी ये की पढ़ते हो, मीटर स्लो हो जाता है, की चक्कर है जी? जो मुझे मेरे मुर्शिद पाक ने वजीफा बताया था वही पढ़ता हूँ जी। अच्छा जी, क्या वजीफा था वो? लेकिन मैं जाहिर नहीं कर सकता जी। आप जाहिर नहीं कर सकते जी? अब तक कितने मीटर स्लो कर चुके हो? काफी कर दिए, काफी कर दिए। अच्छा मुझे ये बताओ कि अब तक कितने मीटर स्लो कर चुके हो? काफी सारे कर चुका हूँ। जो दुनिया की मस्जिदें हैं इनके लिए मैं ही जोर लगाता हूँ या फिर अच्छा, मुझे ये बताओ। अच्छा वो तो बात ठीक है, मुझे ये बताओ कि कितना बिल आएगा? अभी तो ये कह रहे कि 12,000 आया मेरा एक पंखा है जी। अल्लाह पाक मेहरबानी करेगा और मजीद 500-700 आ जाएगा बस। 500-700 आ जाएगा जी। السلام علیکم ملګرو څنګه ښه یې؟ امید لرم چې ټول ملګري به روغ جوړ دی مزو کې به وي ملګرو. نن کیسه لږه بدله ده. کیسه څنګه بدله ده چې دا ویډیو به زه تاسو سره خیرې کې پلی کوم شیر کوم به اوس. یو پیر راوتی دی او دا بجلی چې کم میټر دی په هغو باندې دما چوي، ویلې چې 500 روپۍ بیل به تا پسې راځي د میاشتې استعمالوئ څون استعمالې چې 10,000 بیل پسې راځي نو تا پسې 500 روپۍ راځي. وښه یې په ذمهواری سره وښه د موبایل کانټریکټ نمبر یې هم شو کړی دی چې دا مې نمبر دی او دا غځي کې او رابطه را سره وکړو ویر شم. دا اوس لوټ مار وی اوس دا شروع کی خلکو دی چې راشه له موږ له په هغه باندې د بجلی په میټر باندې دام واچوه او بس ښه لوټ مار وی سټارټ کی. دا خو بیا وقوف دی. دغه شان ته یو پیر زما سره رابطه کړې وه. مړه د 3 ورځو نه ماما ته لګیا او ماما ته به مې کولنه کول چې جنید افریدي سره مې کار دی او لږ خبرې کول. ما مې ورته وویل چې څه کار دی چې لږ هغه راسره وګڼه او خبرې راسره وکړه. چې زه ورسره وګڼېدم نو اوس ماته وایي چې څنګه یې ښه یې او اقصد یې ښه تېرېږي. امید لرم چې روغ او جوړ به یې او ټیک ټاک به یې. بیا راته ویلې چې څنګه چل دی پروموشن چې راله وکړي، ویلې چې موږ خلکو له 10,000 روپۍ هم ورکړي دي. 5,000 هم 3,000 روپۍ باندې هم راله پروموشن کوي. خو چې زه وی تال 80,000 روپۍ ورکړم. ما چې څه شي پروموشن ته خو ما پوهېږه ډارې کا 80,000 روپۍ زه تاته روپو ورلی شم که څنګه؟ چې بس ته وی ماته داسې ډارې کال وکړې چې راشه زه وی تاله پیسې ورکړم. ما چې یا څنګه پروموشن چې بس په ګیټ کې وکاس ویلاړ وي بس ته اچانک چاپا شي بس اچانک چاپا راووه او بس رمضان رانه وځي په زور وایي چې دا څه راغلی دی وا او دغه جینې مې ناسته وي. ما چې تو با ما چې کاټ کا دا ما چې زه په 80,000 روپۍ ما خپل ایمان نه شم خرڅولی. ما چې تاسو خو ایمان نه خارج خلک یو الان تباه او برباد کا بس بیا صورتونه شروع کړل شي. دا ما پوه شوې ما چې زه په خپ صحیح پوهیم او ما چې ځان پرې پوهېږه او ما چې دغه دوکې شوکې او دغه شینه ما کوه. ما چې په هغه دنیا کې وینه پښتنه کېږي تا ځانه چې زه خو څه جالي پیر نه یم. ما چې مالم پته ده که ته جالي وي او که ریر وي ماته پته نه شته. خو تا دا کار جالي دی جینې هم کېنولی ده او دمونه ما اچوې او ځان ته پیر هم یایې. او دا هم راته وویل چې 2-3 کسان وي سره وي په ګیټ کې څوکیدار وي لاړ وي آیم وټه به خیر ده که کپڑے مپړې نه وشلې دی بس زه ویله نوې جوړه وکړم او ښې 80,000 روپۍ مې ورکړم. او بس را وی شو ما ته هم وایي چې د جینۍ د څه لکې نه ولې ده او بس غصه وی شو او په اخیر کې زه تاله پروف ورکړم او بس بیا ته ما نه بخښنه وغواړې او نمبر مې خلکو ته شو کې. بیا خو یې موږ د پښتانه خو ور خوشې وي چې والله چې دا خو پیر ریال ده او دی خو دا فکر رپورټران له 3,000 روپۍ جوړ کې اخی وي. نن سبا په 3,000 روپۍ مانا داسې ایمان خلک خرڅوي. ما ورته وویل ما چې په 80,000 روپۍ مانا زه څنګه خپل ایمان خرڅ کړم. ما چې آینده یې پوره چې سره ماته کال ونه کړي. او داسې رپورټران هم پکې شته چې وایي چې چاپه در باندې ما خیر ده بس په قرضې وایي بیا به پیسې راکړي په قرض چاپې په قرض. مړه خدای ته وګورئ سړی یو خدای ما فکر رپورټران ته داری کوشته چې ځان نه ګوره د روپو سپي ما جوړو. تاسو ګوره د میک بیزتی وکړه د مایک بیزتی تاسو وکړه له مایک تاسو وشرماولو. د نن سبا چې مایک ته روپۍ وال مایک نیم یوز کیږي د څه له د تاسو وشرماولو. مایک د غریبو د یتیم د پاره یوز کیږي. تاسو یې داشان د چاپو داسې جالي پیرونو پیرانو پاره استعمال او تاسو ته مړه خدای یو قرآن ومانو سړه چې د په 3,000-5,000-10,000 روپۍ باندې ایمان مه خرڅوئ. کیمرې مو راغستې وي او فیک روپۍ وال میک مو راغستې وي خلکو لپاره خلک یې ورمانډو.
لکه سړیتوب زده کوم نه په کومه لیاره روان یو.